په میدان وردګ ولایت وردګ پوهنتون کې د 1415 هجري شمسي کال کانکور ازموینې بهیر پیل شو. مسؤلین وایي پروسه به په پوره شفافیت او دقت ترسره شي. د یاد پوهنتون د علمي او زده کړیالانو چارو مرستیال ډاکټر خیبر سیفي وایي سه شنبه او چهارشنبه ورځ د بایومتریک پروسه خلاص شوه. نن پنجشنبه اوله ورځ د کانکور ده چې په دغه ولایت کې دوام لري. منګه د زړه له تلې خپل ټولو ځوانانو ته د لا بریالیتوبونو هیله کوو. ټولو کورنیو ته او ځوانانو ته د دغې پروسې د شفافیت ډاډ ورکوو. ورته مهال د یادې ازموینې ګډونوال وایي چې پروسه شفافه او د ازموینې لپاره ورته ښه چاپیریال رامنځته شوی. شکر الله د میدان وردګ ولایت اوسیدونکی دی زیاتوي او نن ورځ د میدان وردګ ولایت د وردګ پوهنتون کې د کانکور ازموینه مو ترسره شوله او دا په ډیر یو شفاف او آرام محیط کې ترسره شوله او د امنیتي ځواکونو او د مجرب استادانو په شتون کې. عنایت الله هم د دغه ولایت اوسیدونکی دی وایي نن پنجشنبه ورځ د وردګ پوهنتون کې امتحان و، کانکور بیخي شفاف امتحان و او د اسلامي امارات هم دا غوښتنه ده چې ټول پوهنتونونو ته خدمت وکړي. ورته مهال د میدان وردګ ولایت وردګ پوهنتون مسؤلین وایي چې د 1415 هجري شمسي کال کانکور ازموینې بهیر به په میدان وردګ ولایت کې 3 ورځې دوام وکړي.